سلام وخت مو په خیر هیله ده چې ټول روغ او جوړ به وي راځم د ای آی د درسونو په دوام سره نن تاسو ته بیا هم یو ډیره په زړه پورې جالبه موضوع غواړم وړاندې کړم څنګه د ای آی په مرسته وکولای شي یو ښه پروفیشنل او ښکلی سمینار پریزنټیشن جوړ کړئ تاسو به معمولا په پوهنتونو کې په مکتبو کې او یا هم داسې نورو ځایو کې پریزنټیشن ورکړی وي یا به داسې څوک لیدلی وي چې تاسو ته پریزنټیشن وړاندې کړی وي نو دا پریزنټیشن معمولا په پاور پوینټ پروګرام کې مخته وړل کیږي چې د پاور پوینټ د درسونو لړۍ هم زموږ په یوټیوب چینل روانه ده ان شاء الله چې تر یو څو نورو ویډیوګانو پورې به هغه لړۍ هم پای ته ورسیږي تاسو کولی شئ د پاور پوینټ فول کورس زموږ پر یوټیوب چینل باندې وګورئ نو دلته تاسو ته د ای آی یو سایټ معرفي کوم چې څنګه د دې سایټ په مرسته تاسو فقط د خپل موضوع په ورکولو سره تاسو ته سمینار جوړوي تاسو خپل عنوان ورکوي نو تا په خپل مکمل تاسو ته یو پریزنټیشن برابروي په ښه کیفیت په ښه رنګ او ډیزاین نو تاسو هیڅ دې ته ضرورت نه لري چې په خپل زحمت وباسئ او جوړ کړئ نو څنګه دا کار کوو مخکې دې چې زه ورشم دا درته جوړ کړم که زموږ دا ویډیو د یوټیوب چینل نه ګورئ زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ د راتلونکو ویډیوګانو څخه لومړی تاسو خبر شئ او که چیرې زموږ دا د نورو سوشل میډیاو له اکاونټونو ګورئ له فیسبوک نه ګورئ نو ستاسو څخه هیله مو دا ده چې د دې په شیر کولو کې له موږ سره مرسته وکړئ او زموږ فیسبوک پاڼه هم در سره فالو کړئ او کولی شئ د دې لینکونه زموږ پر ټلګرام چینل هم ترلاسه کړئ راځم درس ته ما دا سایټ راخلاص کړی دی د سایټ نوم دی ګاما تاسو به په ګوګل کې ولیکئ ګاما .ai تاسو ته دا سایټ راخلاص کړئ را به شي دلته په لومړي اپشن جنریټ کنټینیو په دې به کلیک وکړئ په لومړي سر کې چې کله تاسو د سایټ ته ورځئ تاسو باید په خپل ایمیل ادرس باندې ور داخل شئ تاسو نه ایمیل ادرس غواړئ کولی شئ ایمیل ادرس مو ورکړئ او د سایټ ته داخل شئ لکه څنګه چې زه په خپل ایمیل باندې د سایټ ته راغلی یم نو تاسو ته اجازه درکوي چې تاسو خپل موضوع ورته وړاندې کړئ دلته به پریزنټیشن انتخاب کړئ تاسو ته کولی شئ ویب پیج هم پې جوړ کړئ حتی کولی شئ د ورډ یو ډاکومنټ پې جوړ کړئ نو ما تاسو ته د پریزنټیشن موضوع یاده کړې ده زه هم دلته پریزنټیشن درته جوړوم describe what would you like to make دلته به تاسو ورته ولیکئ څه شی درته جوړ کړي د څه شي په اړه تاسو ته سمینار جوړ کړي زه به لاندې ورته ولیکم چې ماته د ټنسز په اړه یو سمینار یا پریزنټیشن راته برابر کړه ټنسز in English دا موضوع وروسته به تاسو په جنریټ آوټلاین باندې کلیک وکړئ اول آوټلاین درته جنریټ کړئ آوټلاین معنا فهرستونه دي یا هغه عنوانونه دي چې په پریزنټیشنو کې درته ذکر کوي دا درته راوړي جنریټ کوي وروسته به تاسو کولی شئ کم او زیات هم کوي تغییر هم پکې راوړئ موږ ته د ټنسو آوټلاینونه برابر کړل ټنسز ان انګلیش یو عنوان دی د دې په اړه به موږ ته سلاید جوړ کړي پریزنټ ټنس دی پاست ټنس دی فیوچر ټنس دی پرفیکټ ټنس دی پروګریسیو ټنس دی سیکوینس اف ټنسز دی common tense mistakes دی او mastering English tenses دی یعنی دا هغه عنوانونه دي چې خپل د AI موږ ته جنریټ کړل تقریبا تر 9 سلایډو پورې موږ ته جوړوي کولی شي اډ کارډ یو بل سلایډ ته هم ور اضافه کړي تر 10 سلایډو پورې موږ کولی شو چې یو پریزنټیشن جوړ کړو لغې نه کشیر بیا ډیر غواړي هغه بیا د پیسو خبره ده چې فری نه کیږي نو کچېره د عنوانونه صحیح وي مطابق د تاسو د عنوان وي کار مو خلاصيږي نو لاندې کولی شئ تنظیمات هم ترتیب کړئ amount of text per card دی تاسو ته اصلا کارتونه درکوي دلته چې وګورئ زه 40 کارت لرم صحیح دی 40 کارت یا کریډیټونه لرم چې ځکه دا فری دی نو که چیرې تاسو استفاده کوئ دا کارتونه ستاسو مصرفي په میاشت کې یو څو کارت درکوي بیا وروسته له هغې چې کارتونه مو خلاصېږي تاسو تر یوې میاشتې نه شئ کولی بیا د دې سایټ په مرسته پریزنټیشن جوړ کړئ نو زه به دې ته کنټینیو ورته وایم تر څو ماته پریزنټیشن جوړ شي دا دی په دې کې ماته دمز یا هغه ډیزاین یې پیشنهادوي کوم ډول ډیزاین غواړي دې پریزنټیشن ته ورکړي په دې څنګ کې تاسو ته ډیزاینونه مختلف ښکاره کوي په ډیزاین باندې کلیک کوئ کولی شئ په وینئ دلته چپ طرف کې تاسو ته ښکاري چې مثلا په تور رنګ باندې دی په هر رنګ سره چې تاسو غواړئ یو پریزنټیشن جوړ کړئ مثلا زه که دا ډول انتخاب کوم کلیک پې وکړئ تاسو ته ښکاري دلته یا په دې ډول خو بالاخره تاسو یو نمونه یو دمز باید انتخاب کړئ وروسته له هغې راځئ دلته په جنریټ اپشن باندې کلیک کوئ
دلته تاسو ته د دې مشخص یو سلاید جوړیږي کوم موضوعګانې چې موږ ته ذکر کړي وي هغه ټول په تفصیل سره درته تشریح کوي توضیح کوي او تاسو ته سلایډونه برابروي نو تر څو ثانیو تر څو دقیقو پورې به دا سلاید برابر شي تکمیل شي دا د موږ ته سلایډونه جوړ کړل منظم شول ترتیب شول کله چې کار پای ته ورسېد وروسته به تاسو راځئ دا به ایکسپورټ کوئ یعنی په کوم ډول غواړئ دا ایکسپورټ کړئ ته موږ راځو د ایکسپورټ آپشن لرو ما دلته پی ډي اف هم آپشن راکوي پاور پوینټ هم او د پی ان جي عکسونو په شکل هم کولی شم چې زه همدغه خپل پریزنټیشن ایکسپورټ کړم تاسو به د ډاونلوډ په آپشن باندې کلیک وکړئ منتظره پاتې شي چې دا ډاونلوډ شي او کولی شي به تاسو ترې ګټه واخلئ او پریزنټ یې کړئ زموږ د پاور پوینټ د پریزنټیشن د ډاونلوډ په حال کې دی تقریبا ویم بي راځي نو دته به منتظر شو چې ترڅو دا ډاونلوډ شي او بیا کولی شي تاسو دا راخلاص کړئ کار ترې واخلئ ښه فایل ډاونلوډ شو زه به لاړ شم د سپیسي ته دلته په ډاونلوډ کې خپل هماغه ټنسز ان انګلیش چې و دا پریزنټیشن به راخلاص کړئ انیبل ایډیټینګ باندې به کلیک وکړئ اوس تاسو کولی شئ ډېر ښه منظم حتی عکسونه یې هم ورسره راخیستي دي عکسونه یې هم ورسره اخیستي ټنس ان انګلیش دا یې تشریح کړي دي څو سلایډ چې دي ډېر ښه منظم تشریح شوي دي او ډېر ښه په زړه پورې پریزنټ ټنس دي پاست ټنس سمپل ټنس ټول ټنسونه په ډېر ښه کیفیت او خوندور نو په دې ډول تاسو کولی شئ پریزنټیشن جوړ کړئ د داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل هم در سره وڅارئ سبسکرایب یې کړئ ستاسو څخه هیله زموږ دا ده که چیرې دا ویډیو ستاسو د خوښې وړ ګرځي لایک کومنټ نظریه لرئ سوال لرئ پوښتنه لرئ کولی شئ موږ ته په کومنټو کې پرېږدئ او انشاءالله موږ به راتلونکي کې تاسو ته دې ته ورته نورې ویډیوګانې هم چمتو کوو الله مو مل شه ښه وخت